راځو jQuery کې موږ سره فلټرینګ میتھډز دي. موږ تیر کلاسونو کې وی چې موږ سره یو انسسټر میتھډز دی، هغه موږ وی ریزنډنت میتھډز هم وی سبلنګ هم وی او اخري میتھډز موږ سره فلټرینګ میتھډز دي. او دا هم ټول موږ سره د ټارګټینګ مسله ده چې دا لخره وایو زموږ چې کوم ټارګټینګ سیستم دی هغه مکمل خلاصيږي او زموږ jQuery هم لخره پای ته رسیدو والا دی او یو څه شیان پاتې دوه کلاسو کې هغه لخره خلاصيږي. یو کلاس کې کېدای شي سبا ته خلاص کوم قانون او دوه کلاسو کې خلاصوم. راځم پدې کې چې دا موږ سره یو فرست دی، یو موږ سره لاست دی، یو موږ سره ایکویشن دی، بل موږ سره فلټر دی او بل موږ سره ناٹ دی. دا فلټر بیخي د کار نه دی او دا نور تر راځي لخره. نو زموږ څلور درشم درس دی او زه بل کوم څلور دیر شو بیا کوم filtering.html. نو بیا هم د تیر کلاس ډیزاین ته ضرورت دی، نو هغه کاپی کوم او دلته پیسټ کولو نو وروسته د فایل چې کوم پات دی هغه کاپی کوم او موږ چې مخکې کوم jQuery لیکل هغه دې نه کټ کوو او راځم براوزر ته، براوزر کې به دا پیسټ کوم. نو دا هغه زموږ سټایل دی چې په دې باندې به موږ خپل دغه چې کوم فلټرینګ میتھډز دی هغه به موږ اپلای کوو. راځو لخره سره په دې کې موږ سره چې لومړی کوم میتھډ راځي هغه ته فرست ویل کیږي. فرست نه مطلب دا دی چې په صفحه کې لومړی کوم الیمنٹ تاسو ټارګټ کول غواړئ. مثال په صفحه کې تاسو 101 پیګانې تاسو اخیستي 101 پیګانې او تاسو غواړئ چې لومړنی کوم پی دی هغه ټارګټ کړئ، تاسو کولی شئ د فرست څخه استفاده وکړئ. یا مثال د خبره تاسو صفحه کې 101 ایمیجونه اخیستي، 100 ایمیج اخیستي، 2000 ایمیج ما اخیستي او تاسو غواړئ لومړنی چې کوم ایمیج دا هغه ټارګټ کړئ، نو فرست نه استفاده کوئ. که اخرینی ټارګټ کول غواړئ لاست نه استفاده کوئ. او که چېرته ته نمبر ورکول غواړئ چې دا نمبر راوله بیا به ایکویشن استفاده کوئ. صحیح شو؟ اوس به څه کوو؟ اوس به زه راځم. نو د دې له خاطر به زه داسې وکړم چې دا کوم اوټر دیف اخیستی دی، د اوټر دیف کې دلته به زه راشم ورته لیکم چې دیف او دیف کې به زه یو آی ډي ولګوم ورته به لیکم چې پی او په دې کې به یو پاراګراف اخلم به لیکم چې لارې مولارې ته به لیکم چې شل ورډه او کاپی پیسټ به کوم او دلته به راشم صفحه به زه ریلوډ کړم. موږ سره به یو څو پاراګرافونه هم دلته راشي. نو اوس به تاسې پوه شئ چې خبره کوم ځای کې ده. څلور به یې پرېږدو نور به یې لرې کړم. ښه نو اوس ټارګټینګ کوو. ټارګټینګ د راځم زه دې ته کلاس ورکوم، مثال د خبرې کلاس نه ورکوم ضرورت نشته. نو زه سور لوم، زه ورته وایم داسې وکړه ویلو نه مخکې دا یو پی دیز نه کاپي کوم دلته بره هم اچوم که نه تر څو تاسو په فرق کې پوه شئ چې زه څه وایم ورله او دلته هم راځم مثال د خبرې ور اچوم. صفحه مې ریلوډ کړو. صحیح شو؟ نو دا موږ سره پاراګرافز دي. اوس زه څه وایم؟ اوس راځم او دلته ټارګټ کوم. زه ورته وایم زموږ چې کومه باډي ده په دې کې چې کوم موږ سره فرست. صحیح شو؟ په دې کې فرست څه شي؟ نو تاسو به وایئ چې په دې باډي کې چې کوم پاراګراف دی خو چې کوم فرست پاراګراف دی دا داسې معنا لري. ښه په دې باډي کې چې کوم پاراګراف دی خو چې کوم فرست پاراګراف دی داسې معنا ده. نو هغه به راواخلئ او د هغه چې کوم بیکګراوند کلر دی سیسس به ولګوئ او سیسس کې به ورته وایئ چې بیکګراوند کلر یې چیکه بیکګراوند کلر او کلر چې دی هغه موږ ته ریډ کړه. نو په دې باډي کې ټول هغه پاراګراف او هغه پاراګراف چې فرست وي صفحه زه ریلوډ کړه نو په دې باډي کې فرست پاراګراف هم دا دی که نه. نو ګوره بیکګراوند کلر چې شو تاسو سره ریډ شو. نو فرست څه مطلب؟ ستا په دې ټوله صفحه کې پاراګرافونه وي خو چې لومړنی کوم پاراګراف دی د هغه بیکګراوند کلر به تاسو سره چیک کړي. بیکګراوند کلر نه ګوره تاسو هر څه کولی شئ. ښه زه به تاسو یو بل مثال هم درکړم، تاسو به وایئ چې دا استاد څه په ګډوډو سره دی. دلته زه کولی شم مثال ورته ولیکم چې کله کلیک پرې وشو نو بیا راشه فنکشن کال کړه، په فنکشن کې ولیکه چې فنکشن کې بیا څه وکړه، فنکشن کې به داسې وکړي چې دا په چا کلیک شوی که نه د دې به چیا سټ کړي، د دې به ټکس سټ کړي او ټکس کې به ورته ووایي چې یاهو او دغسې یو چغه به وواخلي ورته او دا مې څه ولیکو. دلته راغلم صفحه مې ریلوډ کړه. اوس ګوره چې کله په دې کلیک کړم نو ګوره هغه موږ سره ولیکل شو. نو زما دا ټارګټینګ زه تاسو ته ښیم ټارګټینګ څنګه کوئ. ضروري نه چې موږ بیکګراوند کلر لپاره ټارګټینګ کوو. ګوره چې تاسې هر یو کار کول غواړئ لومړی به د هغه کار لپاره هغه ایلیمنټ ته ځان رسوئ. کله چې هغه ایلیمنټ ته ورسېږي بیا چې تاسو بیکګراوند کلر ورکوئ، که تاسو انیمیشن ورکوئ، که تاسو ټکسټ سټ کوئ، که تاسو هر یو کار کول غواړئ تاسو بیا کولی شئ. زه تاسو بیکګراوند کلر ځکه ورکوم چې بس اسانه دی او پرې پوهېږئ. باقي که تاسو هر څه کولی شئ. ګوره ما یو ایونټ پرې ولګوو نو تاسو داسې نه شئ چې همدا بیکګراوند کلر هم کتلی او بل شی پرې نشئ کولی، هر څه کولی شئ. صرف دا ده چې زه څنګه دې پي ته ځان ورسوم. مثال ما تاسو وی په دې صفحه کې لومړی پی چې راځي هغه دا سټایل ورکړو. دا اسانه طریقه ده کنه. په دې باډي کې چې کوم پی راځي لومړی
هغه داسې کا څنګه کا بیک ګراوند کلر لور کنو بیک ګراوند کلر به شي دا به تاسو ریډ شي لاست مطلب په ټوله صفحه کې چې اخرینه کوم راځي نو ګوره پاراګراف لاست چې کوم یو دی صفحه لوډ کنو لاست راشه لاندې راشه ګوره لاست موږ سره دا دی کنه نو ګوره بیک ګراوند کلر چې دی موږ سره ریډ دی صحیح شو زه ته په دې صفحه کې صحیح شو په دې باډي کې یا باډي کې نو په دې اوټر چې کوم آی ډی ده په دې کې چې کوم الای ده خو چې کوم فرست الای ده او سفری لوډ کما بیک ګراوند کلر ریډ کنه ګوره فرست الای هم دا ده کنه بیک ګراوند کلر چې شو ریډ شو زم چې لاست کوم الای ده نو لاست ته لیکم نو چې لاست لیکم سفری لوډ کوم نو ګوره لاست موږ سره دا الای ده دا شو موږ سره خبره بل خبر دا ای کیو ټولی کنه اکویشن صحیح شو دلته بتاس نمبر پاس کوم ضرورت ما په دې باډي کې دا پم دی الای کې په دې الای کې چې کوم څل لومړنه الای ته داغه بیک ګراوند کلر چیک بدل کا ریلوډ کنه ګور لومړنی بیک ګراوند کلر بدل شنه تاسو وایئ چې لومړی خدا دی نو دا لومړی نه دی دا چې کوم نمبرینګ کوي هغه د انډیکسینګ کوي انډیکسینګ مطلب دا چې دا چیک کوي دا تا تر اخلي د 0 نه دل شروع کوي نو دا 0 دی دا 1 دا 2 دا 3 دا 4 دا 5 دا د سې دل کوي اره سره قبل ده نو تاسو په دې وایي کړئ چې کوم انډیکس نمبر دی هغه څونه شروع کیږي هغه د 0 نه شروع کیږي نو چې کله 0 نه شروع کیږي نو د دې چې کوم انډیکسینګ دی هغه 0 نه شروع کیږي نو په 0 دا دی او په 1 دا دی اوس کا دوه ټولې کوم چې 0 راواله نو ګوره لمړنه به تاسو راواخلي د دې بیک ګراوند کلر کزو هم چې دا یو راواله نو ګوره 0 1 2 3 نو دا به تاسو 3 ورته ولیکئ چې کړو لیکنو دریم به تاسو راواخلي زه څورته په دې ټوله باډي کې چې کوم پاراګراف دی خو چې کوم په دریم نمبر دی باډي کې پاراګراف حکم چې په دریم نمبر نو سفری لوډ کا دا یو دا 0 دا 0 دا 1 دا 2 نو ګوره دا موږ سره راغی درې مې ورکړی کنه نو 0 1 2 3 نو ګوره د موږ ته راواخستو بس دا نمبر ورکړو تاسو به راخلی او دا زموږ د دې اکویشن کار دی بل چې د موږ سره هغه چې دی هغه موږ سره ناټ دی ناټ څه کار کوي ګوره زه راځم ورته سوي ما د دې نه دا تیریږم ناټ اول ناټ وي فلټر ته راځو بل چې د موږ سره فلټر دی فلټر څه کې په فلټر کې به تاسو ورته وایي څه به ورته وایي زه هم چې ماته هغه پیرا واخله په دې باډي کې چې په هغه کې کلاس ایکس ای بي سي لګېدلی وي هغه پیرا واله چې په هغه کلاس ای بي سي لګېدلی نو راشه چېرته براوزر ته سفری لوډ کا نو دلته داسې یو پی هم نشته چې کلاس پرې ای بي سي لګېدلی نو ځکه تاته دا نه شو کېږي اوس که زه راشم په یو باندې ای بي سي ولګوم مثال په دې زه راځم او په دې زه کلاس لګوم او کلاس چې دی موږ سره ای بي سي نو اوس به دا موږ ته راواخلي سفری لوډ کا نو فلټرینګ کوي نو ګوره دا راواخلو بیک ګراوند کلر چیک کوم څه ریډي کړو څورته هم چې ماته هغه په دې ټول باډي کې یا باډي پرېدم راځم په دې اوټر کې کوم الای دا هغه الای راواله چې په هغه باندې چې لګېدلی وي بره موږ چې لګولی دی په دې باندې آی ډي سي لګېدلی وي نو زه کوم چې آی ډي سي لګېدلی وي سفری لوډ کا نو ګوره په دې آی ډي سي لګېدلی او ناټ څه کوي ناټ بیا سرچپه کوي ناټ بیا څه وایي دلته زه ناټ ولیکم نو ما ورته وایي چې ما ته هغه الای راواله په ټوټر کې چې په هغه سی کلاس سی آی ډي نه وي لګېدلی نو که سفری لوډ کړم نو ګوره دا یې پرېښود نور ټول یې راواخلو ځکه په دې ټولو باندې سی آی ډي نه ده لګېدلی خو په دې باندې لګېدلی نو دی یې راوانخستو ناټ مطلب هغه یو راواله چې په هغه باندې دا کلاس نه لګېدلی په هغه باندې دا آی ډي نه لګېدلی نو تا ته به هغه راواخلي نو دا موږ سره د ناټ کار دی اخره کې سلایس د ډیر زیات مهمه موضوع ده نو لیکم چې سلایس او سلایس کې به تاسو چې کوي برخې بوله پاس کوي او برخې څنګه پاس کوي مثال ورته وایم چې د سیوکا ماته په دې اوټر کې الای راواخلو د دوه شروع وکا او سفر ته لوډ کوم نو ګوره الای راواخلو دوه شروع کو ټول ته بیک ګراوند کلر ورکو زه ته چې ماته الای راواخله دریونه شروع وکا نو ګوره دریونه به شروع کې بیک ګراوند کلر بوته ریډ کی زه ته 1 نه شروع کا نو 1 نه به شروع کې بیک ګراوند کلر به ریډ کی دل دا هم انډیکسینګ د 0 نه کوي ښه که زه ورته 0 ولیکم نو موږ ته به د سر نه شروع شي اوس زه ورته وایم چې د 1 نه شروع شه 3 پورې راواله نو 1 اما واچو 3 ورته ولیکه نو ګوره سلایسینګ به وشي 1 نه به شروع شي 3 پورې به راوالي صحیح شو انډیکسینګ د 0 نه کوي انډیکسینګ د 1 نه کوي خو چې کوم یو تا ورته لیکلی هغه ځینه شروع کوي هغه نه راخلي ښه انډیکسینګ دا یا ساته ښه دا انډیکسینګ 0 نه کوي انډیکسینګ دا چې دی د مغه 1 نه کوي خو چې کوم یو تا ورته یاد کړی دی هغه نه شروع کوي هغه نه راخلي بس اخواته راخلي که زه اوس ورته وایم چې مثال د خبرې دې نه شروع که 4 پورې راوال نو ګوره 1 نه شروع کوي 4 پورې راخلي
نو دا مونږ سره خبره ده چې دا مونږ سره خبره ده سلایز ده او دا مونږ سره خبره ده فلټرینګ میثډز دي